ميتا ميكس یو نوې کمپنۍ راووتله، مبارک مو شه. اوس خو بس د ډالرو باران او په تاسو باندې او مزې به یې د ټولو ځوانانو. په میتا میکس کې یو څو ډالر اچول کیږي او له هغه نه وروسته بس بیا به ته ویډیوګانې ګورې او اعلانونه به ګورې، لایکونه به ورکې، سټارونه ریویو به ورکې او دغه په مقابل کې به تا ته پیسې راځي. څومره اسانه کاروبار دی. مزید یاسې دا خلک بیچاره ګان هلته زحمتونه وباسي او تکلیفونه و بیچاره ګان سهار راوځي او ماښام را کرا په خپل کور کې کښېنه او ډالرې بس را روانې بي. د چا نه خوښېږي دا ډالرې؟ مفتې ډالرې دي د الله بندګانو، اوس هم پکې کار نه کوئ. تاسې چې اوس ډالر نه ګټئ نو څه وخت به یې وګټئ؟ ګورئ د الله بندګانو، نه پوهېږم چې افغانانو ته څوک داسې په کمین کې ناست چې د تل لپاره دوی همدغه رقم دوکه کوي، د تل لپاره یوې کندې ته وردیکه کوي. نه پوهېږم چې څوک دوی ته په کمی د دوی له جهالت او له دوی له دې ناپوهي نه زه نه پوهېږم چې څوک دا رقم لوی لوی لاسته راوړنې او ګټې کوي. سړی بالکل حیران شي. شرعي بڼه باندې خود که تاسو وګورئ، جبیر صاحب او نور علماو فتوا ورکړې ده چې دا بالکل ناروا او حرام کار ده. خو اسې که تاسو لږ تجارتي فکر وکړئ، الله جل جلاله هر انسان ته عقل ورکړی، په دې باندې به ته څه شی زده کړې چې ته دې ویډیو ته لایکونه ورکې او یا ورته مثبت کمنټ ورکې او یا هم ته هغه ته ریویو ورکې، سټارونه ورته ورکې، په دې به تا ته څه شی لاسته راشي په علمي لحاظه او په ټولنیز لحاظه. که انسان فکر وکړي، نه تا ته یو کمال در زده کوي، نه تا ته یو کسب در زده کوي او نه تا ته تجارتي فکر در کوي، هیڅ هم نشته. په آینده کې چې د باندې بند شو خبره ختمه شوه. یو چا یو څه شی جوړ کړی ده، تا نه لیدلی ده، نه دې استعمال کړی ده او نه هم له هغه نه خبرې، لاس دې هم نه ده وروړی، فقط یو ویډیو دې وکتله او ته بیا لګیا هغه ته فایو سټار ورکې، څلور ستوري ورکې یا ورته ښه کمنټ ورکې، وایي چې داسې اعلی او بهترین شی ده. دا ته په خپله باندې ووایه چې دا یو سالم عقل دا قبلوي؟ دا په دروغو کې نه راځي. دا خو په دروغو کې راځي کنه چې تا یو شی لیدلی نه ده، استعمال کړی دی نه ده، او ورته وایه چې ډیر یو بهترین شی ده او ډیر ښه شی ده او خر یو ورکې، د دې لپاره چې آینده کې خلک په دې باندې څنګه شي دوکه شي. نو بهتره به دا نه وي چې دغه شی کوم چې تا ته په اعلان کې راځي خلک یې واخلي، وی ګوري، استعمال کړي او خپلې تجربه کې له هغه نه وروسته بیا ورته کمنټونه ورکړي یا لایکونه ورکړي یا ورته ریویو ورکړي. دا به بهتره نه وي؟ که چیرته یو شی په خپله باندې ښه وي، پرېږده چې خلک یې ښه ورته ووایي. که چیرته یو شی په خپله باندې خراب وي، پرېږده چې خلک خراب ورته ووایي. دغه عدل او انصاف ده کنه. دا خو عدل نه ده کنه چې تا ته نن یو څو روپۍ درکړي او ته ورته ښه مثبت کمنټونه او صفتونه شیان یو کړي او هغه په حقیقت کې خراب شی، غلط شی یا ناروا او حرام شی. آینده کې خلک راځي او د هغوی بالکل سر ورباندې وچورلېږي کنه، ګنګ سي چې دې شي ته ما اوس دا خلکو خو صفت کړی ده، ما خو چې واخیسته وراونو دا خو د دوه روپۍ شی نه ده، دا څنګه حساب ده؟ نو آینده کې به له خلکو نه لاره ورکې. نو دغه چې کوم ته د هغه شی صفت کې په دروغو باندې او هسې یو مجهول هوایي شی ده، خو ته دلته فقط د یو څو ډالره تا ته راشي او د دې په خاطر باندې آینده کې نور خلک دوکه شي، نو ته خپله فکر وکړه چې دا کار صحیح ده او که غلط. دا رقم شرکتونه، دا رقم اپلیکیشنونه مخکې هم ډیر زیات راغلي، په یاد ولرئ چې آینده کې به هم نور هم راځي. ځکه افغانان نه پوهېږي، ناپوهه دي بیچارهګان، په خپله باندې مهارت، سکل او استعداد نه لري چې دوی په خپله باندې یو کاروبار وکړي او دې ته هم نه ګوري چې په خارج کې یا نورو ملکونو کې خلک سره کم پیسې ګټي. بس فقط یو څوک دوکه کې الی شرکت راغی، الی دا په یو سلو سو ملکونو کې فعالیت کوي او دا بالکل حلال ده. بیا بعض بیچارهګانو مولوی صاحبانو ته هم زنګ وهي، کوشش یې دا وي چې د هغوی له خولې نه بس یوه خبره راوباسي، هغه کټ کړي او بیا خلکو ته واچي. د افسوس ځای ده دغه افغانانو ته چې د دې شرکتونو لپاره مارکیټینګونه کوي او یا خلک ورته رابلي او دوی دا تجربه کړې دي چې له سهاو دغه رقم اپلیکیشنونه مخکې هم بند شوي دي او افغانانو سرمایه لوټ کړې ده او دوکه کړې دي او غلاګانې کړې دي، دوی بیا هم راولاړېږي دغه رقم، افغانان دوکه کوي او افغانانو ته رابلي فقط د خپلې فائدې لپاره. نو افسوس ده داسې ځوانانو په حال باندې. د دې پر ځای باندې بل یو کار وکړي، والله دا راته بهتره ده، هیڅ مشکل نشته، الله ورته حلال رزق درکړي. خو ځوانان داسې یو جهت ته سوق کوي، په داسې لاره باندې روان کوي چې هغه دائمي لاره وي، هغه مطمئنه لاره وي او سمه لاره وي. جعلکاری،
فریبکاری موقتی ګټه ته په هیڅ وخت هم مه خوشاله کیږي، بلکې په خپله باندې یو کسب زده کړئ، هغه په کار باندې واچوئ، د هغې له لارې انشاءالله پیسې لاسته راوړئ. دا به تر ټولو بهتره وي. د دې نه مخکې چې کوم اپلیکیشن بند شو، څه ناشنا آنلاین سراپی چې ورته ویلې، دومره یو خطرناک او عجیبه نوم یې ورته کوي په انګلیسي کې چې چا یادولی هم نه شو. الله دې ما په دې نه رانیسي. دا نوم یې همداسې عجیبه د دې په خاطر ورته کوي چې څوک یې زر تر زره یاد نه کړي، او نه هم زر تر زره پټاپي یاد هغه ولګي، د خلکو ټولې پیسې راغونډې کړې او بالاخره لاړل. ویژن څه شو؟ اومیګا پرو څه شوه؟ د دې تر څنګه نور کوم شرکتونه وو؟ هغه څه شول؟ کیونیټ څه شو په افغانستان کې؟ د دغه شرکتونه چې بند شول، او نه اصل معلوم و نه حقیقت معلوم و، د دې په بندېدو او د دې په دوکو باندې یو انسان کې چې عقل وي، نو خامخا لوی عبرتونه او درسونه اخیستلی شي. الله دې وکړي چې تر یوې اندازې پورې به تاسو په دې مسایلو باندې پوه شوي یئ، او انشاءالله داسې یو مسیر به تاسو انتخاب کړئ چې هغه مطمئن مسیر وي او دائمي وي، او د حلال نفقې انشاءالله تاسو ته هم ډېر څه پکې راشي. ډېره مننه.